په افغانستان کې د طالبانو د حکومت د خوانه پر رسنیو د فشارونو په دوام د دغه حکومت یعنی د طالبانو د حکومت د اطلاعاتو فرهنګ وزارت ویلي چې په سیاسي ګوندونو پورې د تړلو ټولو رسنیو د فعالیتونو د ارزونې پریکړه کړې ده. په دې موضوع د لیکوال او ژورنالیست غلام جیلانی زواک صاحب نظر اخلم چې په سکایپ نن زموږ بلنه منلې. زواک صاحب، ستړي مشي وخت له کمی پخته نظر کوم، په افغانستان کې د طالبانو دغه اقدام اصلي مرام به څه ستاسې په نظر باندې چې وایي د سیاسي ګوندونو اړوند رسنیو ارزونه کوي؟ پوری دی اصلا چون انتقاد پذیر نه دی، دی د بیان په ازادۍ باندې باور نه لري. دی وکولې شو یو تعداد آزاد رسنۍ چې په افغانستان کې وي هغه کنټرول کړي د فشار او د چمر د لارې، او په دې علت ډېر ژورنالستان مجبور شو چې افغانستان کې اوس هغه رسنۍ چې د سیاسي ګوندونو سپتن دی قوت ملاتړ شاده لري وغواړي هغه هم کنټرول کی. دته په خوا کې کوم ژورنالستان چې دغه سنوي سره وو او اوس بهر راغلي دي، نو تمام نو څه یو آزاد فضا د خپل خبره کوي. دی وایي دغه د لاره نه یو غیر مستقیم فشار په دې عمر ولي چې دوی د انتخاباتو مخه وګنيسي. اساسي خبره ده چې دی ځان انتقاد منل نه شي، تحال مسلین کار کوي بل په خپل ځان انتقاد بالکل. لکه تاسو چې ذکر کړی طالبانو دا ټکی ذکر کړی دی چې هغه خلک چې د افغانستان په حاکمیت باندې د بیرون د ملکونو نه انتقاد کوي او دلته رسنۍ فعال دي او په خوا د دوی په نامه وي په هغوی باندې ارزونه کوي. د دې ترڅنګ دام ویل شوی چې د اطلاعات او فرهنګ وزارت اوسنۍ د سرپرست ملا خیر الله خیرخوا په قول باندې دا البته ویل شوی چې وایي هیڅ کوم رسنۍ ته به په خپل سر د فعالیت اجازه ورنه کړي. پښتنه هم دلته ده چې دا د خپل سره نشرات او یا فعالیت نه به مقصد شي. ګوري په خپل سر خو اس رسنۍ په خپل سر فعالیت او نشرات د لری ټول دی او قانون په چوکاټ کې نشرات لري. دا قانون چې د جمهوریت پر مهال تنظیم شوی د رسنۍ قانون په اساس باندې دا رسنۍ تاسیس شوی دی او دا غي قانون په چوکاټ کې دی خپل نشرات لري. نو دا یو به معنا خبره ده چې په خپل سر نشرات، خپل سر نشرات آیا د جواز نه اخستي هغه رسنۍ چې نشرات کوي د افغانستان د حکومت نه جواز اخستی دی او دا په اساس باندې نشرات کوي. دا فقط یو پلمانی ولدي په خپل سر معنا ده چې د امارت اسلامي په خوخه دغه پالیسی مطابق کې د نشرات کول نو دا سم دي، او که دغه د پالیسی مطابق د نشرات نه کول په حکومت د انتقاد کاوه دا سه موضوعات د چرل چې د دې نه دي خوخ نو بیا دا په خپل سر نشرات دی او دوی وایي بالکل. زواک صاحب یو دقیقه کم وخت لرو غختل مې هم د پښتنه په یو بل ډول مطرح کو. دا د سکل راپور چې د مطبوعاتو د ازادۍ د نړیوال ورځ یعنی د مې په میاشت کې خبر شو پاغي کې ویل شو چې تر 300 زیات رسنۍ بندې شوې دي او تر 5000 زیات خبريالان بیکار شوې دي. د دې حالت نه د ساسو په نظر آیا طالبان رښتیا په یو بل باندې باندې غواړي چې رسنۍ اړ باسي چې د حاکمیت په ذوق او خوخه خبرونه وکړي چې رښتیا رسنۍ فعالیتونه معیاري نه دي؟ کاش کې د رسنۍ فعالیتونو د معیاریتوب اندېښنه دې سره وي. دا اول ورځ نه چې طالبان راغلي، بلکې دا هغه وخت نه چې طالبان د جنگ په حالت کې او د افغانستان اسلامي جمهوریت سره د عمر وخت نه د رسنۍ ته د دښمن په سترګو ګوري. اوس چې وخت رسیدلې دي د عمر اول ورځ کوشش کړي دي چې رسنۍ په خپل کنټرول کې راولي. نو د دې ټول کوشش هم دا ده چې رسنۍ کنټرول مننه جیلا، بالکل جواب مې واخستو جیلانی زواک صاحب. وبخه چې خبره کې مې درته مداخله وکړه، لکورم ودان ډیره مننه ستاسو د نظر ورزونه.